زه عبد الحمید جلیلی افغان ریفیوجی زتا چې پکې او محترم او معزز نسیم کاکړ صاحب افغان کونسل په اسلام آباد می سې څه فیصله وشو؟ فیصله خدا وشو چې 15 ورځې کې چې دوشنبه په ورځ به پوره کیږي او 1,00,000 روپۍ جرمانه ده. ان شاء الله تاسو ته معلومه ده چې 10 ورځې کې خلاصې 2 ورځې پاتې دوشنبه په ورځ به ډیپورت کیږي. نو اومدیشم به پرده باندې وتا شو ډیپورت کوي افغانستان کې مو د خصوصي د نیمو دی تاسو خپل تعارف محمد نسیم کاکړ مسول د کنسولی په اسلام آباد کې اول خو ډیر خوشحالي خبر کوم چې نن میرمن شربت کوله را خوش شولا او دوشنبه به ان شاء الله کابل ته ځي او خصوصي میلمنه به وي د جلال حکومت رئیس جمهور څنګه ګوره دې فیصله تر پاکستان حکومت دړه خیال دولت دړه حکومت پکې غوښتل چې شربت ګل خوش بالکل حکومت هم ډیر کومک وکي مر سره او خپل سفیر صاحب هلی زلی وي دا هغه هلی زلی وي سیاسي هلی زلی وي چې دې دې ته مجبور کړل او دې دې ته قناعت ورکړي چې دې یو فیصله وکړي چې نور دا باید خوش شي څو خصوصي مراحت په ورکول کې شربت ګل د افغانستان کې درنه لړ شي کنه لکه نور کډوالو باندې کې لړ شي نور کډوال څنګه نه نه دې ته کور جوړ دی خصوصي به د جلال احمد رئیس جمهور میرمنوي